زمونږ دوست او دشمن دواړه دا ولې دومره مست دي؟ ته ګوره چې زمونږ د سیند اوبه خورې او که څه خورې. د خواږه یاران د خدای مالداره نه کړه چې مالداره شي، خواږه پکې ورکېږي او ګرانه سترګې د دویم افغانستان دی، چا نه ځان او چا نه زړه پکې ورکېږي. چې غیرت عام شي، حیا عامه شي او مینه عام شي، پښتانه مه ویشه، نړۍ په پښتنو وویشه. شاه زلمي ږیره برید دنګې شملې نه لري، د هغه کلي جینکۍ به لوپټې نه لري. او اوس امریکا کې د وطن دښمنان هم پیژنو، یا به یې سر ماتي او یا به لاس او پښې نه لري. څوک د جمهوریت راته مثبت تشریح کوي، دوی غوښې د خنزیر خوري او د خره خوري او که څه خوري. دنګه شمله دې ټیټه مه شوه او شمله چې ټیټه شي شرمېږي ولسي نه. او یار د صفت محتاجه نه دی او په ګلابونو عطر چا شیندلې دي نه. نو زه وایم چې نړیوال به سپوږمۍ ته ختلي وي، خو د خوستوالو د مشاعرې له خونده نه دي خبره. چې څومره خوند دی په دې مشاعره کې. ما سره داسې الفاظ او ډېر خوشحاله یم چې دومره په شوق او ذوق راغلي دي. ستاسې ته خصوصا ټولو ته سلام او راغلو مېلمنو ته 2 ځلې سلام. لکه چې څرنګې شوده خواږه دي شات خواږه دي، لکه چې څرنګې شوده خواږه دي شات خواږه دي، دغه شان ته خوږې او ستا ټول حرکات خواږه دي. لکه چې څرنګې شوده خواږه دي شات خواږه دي، دغه شان ته خوږې او ستا ټول حرکات خواږه دي. ټول افغانان خواږه دي، ټول پښتانه خواږه دي، که غلط نه شم نو خوستوال پکې لږ زیات خواږه دي. ټول افغانان خواږه دي، ټول پښتانه خواږه دي، که غلط نه شم نو خوستوال پکې لږ زیات خواږه دي. او که د ورورۍ سوچ پښتانه ته راشي نو لیوني به هم لمانځه ته راشي. او سولې چې چا د جنازه کړې وه په ټیټ نظر به د واده ته راشي. غم د زما په زړه کې داسې خوښ وي لکه د ښار ماشوم چې غره ته راشي. او چېرته چې مړاوی ګلاب وګورم ستا خوبولې سترګې زړه ته راشي. چېرته چې مړاوی ګلاب وګورم ستا خوبولې سترګې زړه ته راشي. او مفتونه ګران هېواد الله آزاد که هر مسافر د خپل کالې ته راشي. مفتونه ګران هېواد الله آزاد که هر مسافر د خپل کالې ته راشي. او که هر دښته هر یو غر په پسرلو ښکلی دی، خو پسرلی زمونږ په وینو او جذبو ښکلی دی. او که قومیت کوم ملګرو نه ګونګی دې شمه، خو یقینا چې دا تاریخ په پښتنو ښکلی دی. او خدایه ستا لار کې مې بدن په څو ټوټو ویشه، دا زړه مې ټول د شهیدانو په بچو ویشه. چې غیرت عام شي، حیا عام شي او مینه عام شي. خدایا ستا لار کې مې بدن په څو ټوټو ویشه، دا زړه مې ټول د شهیدانو په بچو ویشه. چې غیرت عام شي، حیا عام شي او مینه عام شي، پښتانه مه ویشه، نړۍ په پښتنو وویشه. خدایا ستا لار کې مې بدن په څو ټوټو ویشه، دا زړه مې ټول د شهیدانو په بچو ویشه. چې غیرت عام شي، حیا عام شي او مینه عام شي، پښتانه مه ویشه، نړۍ په پښتنو وویشه. او له مرګه پس به مې تمام جیبونه ولټوي، عطر د ستا شول نور شیان په لیونو وویشه. له مرګه پس به مې تمام جیبونه ولټوي او عطر د ستا شول نور شیان په لیونو وویشه. او دا څوک چې ډېر خواږه دي، ډېر خواږه خوري او که څه خوري. دا څوک چې ډېر خواږه دي، ډېر خواږه خوري او که څه خوري، ګلونه خوري، که شهد خوري، شوده خوري او که څه خوري.
او د پوهو لیونو کچه هم ورځ په ورځ زیاتېږي حیران یم چې په خپل ماغزه خوري او که څه خوري او دا څوک چې جمهوریت راته مثبت تشریح کوي دوی غوښې د خنزیر خوري او د خره خوري او که څه خوري دا څوک چې جمهوریت راته مثبت تشریح کوي دوی غوښې د خنزیر خوري او د خره خوري او که څه خوري او دا زمونږ دوست او دښمن دواړه دا ولې دومره مست دي زمونږ دوست او دښمن دواړه دا ولې دومره مست دي ته ګوره چې زمونږ د سیند اوبه خوري او که څه خوري زمونږ دوست او دښمن دواړه دا ولې دومره مست دي ته ګوره چې زمونږ د سیند اوبه خوري او که څه خوري او ستا سترګې لکه وږي بازان نه لکه لیوان بس ولې خوري که ما خوري که مې زړه خوري او که څه خوري او د اخري درې بتره دي وایي چې شازلمي ګیره برید دنګې شملې نه لري چې شازلمي ګیره برید دنګې شملې نه لري د هغه کلي جنکۍ به لوپټې نه لري او اوس امریکا کې د وطن دښمنان هم پیژنو یا به یې سر ماتي او یا به لاس او پښې نه لري او هغه وطن د کلیساو سینماو ښکار چې څوک چې تعلیم نه لري څوک چې مدرسې نه لري او خار مې خوښ نه دی واړه پکې ورکېږي خار مې خوښ نه دی واړه پکې ورکېږي کلیوال کړانده پکې ورکېږي او دا خواږه دوستان د خدای مالداره نه کوه چې مالداره شي خواږه پکې ورکېږي دا خواږه یاران د خدای مالداره نه کوه چې مالداره شي خواږه پکې ورکېږي او ګرانه سترګې د دویم افغانستان دی چا نه ځان او چا نه زړه پکې ورکېږي ګرانه سترګې د دویم افغانستان دی چا نه ځان او چا نه زړه پکې ورکېږي او یو څوک دی د مظلوم مخې ته ډال دی ورنجار شم یو څوک دی ظالمانو ته زوال دی ورنجار شم قلم د نازولي زوی په څېر زړه ته راتېر دی ټوپک د غیرتي ورور په مثال دی ورنجار شم او دلته یو ځوان سړی دی ډېر قهرمان سړی دی په مظلومانو باندې ښه مهربان سړی دی د ظالمانو سره د زړه نه وران سړی دی راویښوي به ملت لکه اذان سړی دی او نړۍ د ښځې نوم د افغانستان سړی دی